بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ. الله دې وکړي چې روغ جوړ به وي. راځو انجینر صاحبانو اډوکیټ سافټویر ته. په اډوکیټ سافټویر کې نن په یو څو نورو مهمو کمانډو باندې خبرې کوو چې هغه عبارت ده له چې میجر او ډیوایډ کمانډ څخه. تېر ویډیو کې مونږ په پوینټ باندې څه کړه خبرې کړې وې. نو دا میجر څه شی دی، ډیوایډ څه شی ده. زه راځم دلته یو لاین راکوم. لومړی به یو ان وګورم چې یونټ سیټینګ وګورم. بس به یونټ سیټینګ خپل وګورئ. نو یونټ سیټینګ زما سنټیمتر ده او زه دا څه کوم کنسل کوم. سنټیمتر صحیح ده. یو لاین راکومه دلته راځم دا اسکیپ کوم او دا لاین راکومه 1 متر ورته ورکومه چې سب 1 متر ما دا لاین ډرا کړ. اوس صحیح ده دومره. اوس غواړم چې دغه 1 متر دا تقسیم کوم په 10 سانتي باندې، یا مطلب دغه 1 متر ما تقسیم کړ په 10 برخو باندې. بیا به تاسو څه کوئ، دا به رابسي ډیوایډ ده. دلته موږ سره یو د ډیوایډ بل میجر. لومړی ډیوایډ ډي آی وی شارټکټ ده. ډي آی وی لغه جی راوخلئ یا ډي آی وی کلیک کړئ. ډي آی وی ډیوایډ دا چې کله راوخسته بل لغه به تاسو څه وکئ، بیا به تاسو ته ووایي چې سلیکټ آبجیکټ ورته سلیکټ کړئ. دا چې سلیکټ کړئ اوس ورته وایي نمبر اف سیګمنټ هغه څو برخو باندې ویشئ. زه ورته په 10 برخو راته وویشه، یا هم په 8 برخو وویشه، 7 برخو، هر څو تاسو ورکولی شئ. انټر مې کړه. اوس تاسو وګورئ دا په څو برخو موږ سره ویشل کېږي، په 1 2 3 4 5 6 7 برخو. 7 برخې ورته 7 برخو باندې وویشل شي. اوس تاسو کولی شئ چې دا لاین ډرا کوئ، هر څه ډرا کوئ، مطلب دا په تاسو په 7 برخو باندې وویشه. نو یو بل مثال زه درکړم. زه راځم دلته یو ریکټنګل راخلم. فرض کړئ زه یو کړکۍ جوړوم او دا غواړم چې دا کړکۍ ته 3 پلې ورکوم. نو که یوه پله ورکوئ تاسو لاین ته راسئ او په لاین کې دلته کلیک کړئ، نو دلته به تاسو سره یوه پله وخوري. او که غواړئ چې زه په دې منځ کې هغه غواړم یعنې دغه ټول په 3 برخو ویشم او 3 مساوي هغه ورکوم، بیا به تاسو څه وکئ، دا به انتخاب کړئ. د دې لپاره بیا شرط دا ده چې تاسو لومړی راسئ دا چې کړئ، دا انتخاب کړئ. اوس که زه ډیوایډ کړم دغه ټول لاین ماته په 3 برخو وي چې زه ورته یم ایکس کړه، دا راته ایکسپلوډ کړه. دا لومړی زه څه کوم ایکسپلوډ کوم چې هر برخه د هر سیګمنټ بیل راسي. اوس ورته وایم ډي آی وی رسم د جینه راخلم. کولی شئ له مختلفو ځایو څخه راواخلئ. د جینم راوخسته کار یو ده. د جینم چې کله راوخسته لږ څخه وروسته آبجیکټ ورته سلیکټ کړئ. دا آبجیکټ ورته په څو برخو زه ورته یم په 3 برخو یا 4 برخو. زه ورته یم دا په 4 برخو دا کړکۍ ویشم. 4 انټر کړه، انټر کوم. اوس به تاسو وګورئ دغه هغه به ما سره چې په 4 برخو باندې ویشل سوي وي. نو تاسو کولی شئ اوس دا راواخلئ، سی پی کلیک کړئ، سی پی یا له د جي راواخلئ یا د جي نه اوس همدغه لاین دلته راسئ، ډایرکټ دلته کې د 1 برخه، د 2 برخې هم، د 3 برخې. اوس دغه د ټولې برخې به څه مساوي. اوس تاسو کولی شئ کړکۍ جوړه کړئ. هر څه دا به انشاءالله چې کله هم کړکۍ دا شیان جوړولې په هغه ډیټیل سره پرې بحث کوو. نو دا و ډیوایډ کمانډ. اوس دغه هره برخه به له دې برخې سره مساوي، مطلب دا برخه به له ده سره مساوي، دا له ده سره ټولې به داسې مساوي. خو همدغه یو بل کمانډ زموږ سره په میجر په نامه. زه راځم دا پاکومه او دلته ورته وایم چې ام ای شارټکټ ده میجر هم اندازه کولو ته وایي. دا څه کار کوي؟ زه ورته وایم چې دغه لاین ماته دغه سلیکټ به کوي ورته. زه ورته وایم دغه لاین ماته په 10 سانتي کې، بلکې هغه خو تا ورته ویلې چې 7 برخو 8 برخو مساوي برخو باندې راویشه. زه ورته په 10 سانتي کې چې کړه ته دا ډیوایډ کړه یا هم تقسیم کړه. اوس تاسو وګورئ 10 سانتي به دا ډي آی کلیک کوم ډیسټنس، ډي آی ډیسټنس. اوس تاسو وګورئ زه دا هغه کوم، دلته کلیک کوم او دلته کلیک کوم. دا ګوره 10 سانتي، همداسې څو راغی 80 سانتي، همداسې 90 سانتي او په اخر کې دا 10 سانتي. 10 سانتي ولې راکړی؟ دغه وخت تاسو ګوره تاسو ته ډیوایډ کوي 10 هرې خواته به د لاین کې 2 خواته کلیک وکړي، بیا 10 سانتي له 2 خوا درته بیلوي. زه راځم همدغه لاین چې کومه کاپي اخلم، سی پي کاپي او همدغه لاین داسې لاندې راولم. دا مې داسې کړ لاندې مې راوسته. اوس ورته یم همدغه لاین ماته ډیوایډ میجر که، میجر مطلب هغه یې که په یعنې اندازې 10 سانتي ورکړه اندو خوا نه. دا ورته انتخاب کړه او ورته وایم 10 سانتي. خو دا پرې څه کومه، دا مې چې 10 ورکړه خو 2 خواته مې کلیک کړی. اوس تاسو وګورئ کلیک مې 2 خوا کړی، 10 سانتي له 2 خوا بیلوي، 2 خوا ده. دا د منځ له نقطې کې 1 سانتي 2 خواته هم کلیک وکړئ، بیا له 2 خواته ته میجر کوي، مطلب 10 سانتي درته بیلوي. آخره کې تا ته دا به 10 سانتي پاتې شوی وي. نو که یو کس وایي چې رښتیا هم 10 سانتي ده، دا 10 خو دا د ټول 1 متر و، نو دا به تاسو وګورئ چې رښتیا هغه ده که نه. دا به وګورئ اوس 10 به وي. نو دلته خو نور تا سره شته نه بل لاین چې اضافه چې تا سره څه کړي 10 سانتي بیل کړي. نو ډیوایډ میجر دا ګټه دا چېرته استفاده کېږي؟ استفاده یې چېرته ده؟ دا چې تاسو کله هغه ته راشئ، مطلب تاسو ته یو پروژه درکوي، د یو سړک یو سایټ پلان درنه غواړي. فرض کړه تا ته وایي چې دلته ما سره یو هغه ده، زه راځم یو پولي لاین دلته ډرا کوم. دا پولي لاین ده، فرض کړه زه راځم دا چې کوم دلته ډرا کوم. فرض کړه دا یو لاین ده، هغه ده
دلته ما کانسل کړ کنټرول زیډ راځم دا اسکیپ کوم ټول او دلته یو بیا پول لاین راخلم دا پول لاین مې راوخسته دا داسې فرض کړئ تاسو ته وایو که چې زه له قندهار څخه تر هراته پورې څه کومه یو پروژه ده او دا انټر کومه او د دغه باندې پایې جوړول غواړم یا هم ونه ږدم یا پایې تاسو ته هغه درکوي چې دا ماته کېده هره پایه په هغه راته کېده په مطلب په 1 کیلومتر کې راته کېده یا په 500 متره کې راته کېده او یا درته وایي چې دومره لاره ده که 15 کیلومتر دا به څه رقم کړو لومړی به اندازه کړو ډي آی کلیک کوم ډسټنس چې دا څومره اندازه ده اوس خو موږ همداسې هغه کار کوو مطلب په اندازې کار نه کوو دا وګورئ 300 یعنې 3 متره راغی نو تاسو فرض کړئ دا 300 کیلومتره ده اوس یو کس تاته وایي چې همدغه کې ماته دا 300 متره یا کیلومتره هر څومره ساحه چې ده دا ماته څه که په دغه کې 20 پایې راته ولګوه نور نه پوهېږم که اندازې هر څومره ورکوې خو ته څه که دا ماته ولګوه بیا به ته څه کوې رابسې دلته به هغه ته ډیوایډ به وهې یا ډي آی وي یا ډیوایډ دواړه فرق نه کوي هغه شارټکټ دا به ورته انتخاب کړې ته ورته ماته کش 20 پایې راکړې 20 ورته انتخاب کړې دا به انټر کړې اوس تاسو ته په هر ځای کې 20 هغه درکړل شي اوس تاسو کولی شئ چې یو ایل ووهئ فرض کړئ یو پایه غوندې هغه ورکوئ مطلب چې د پایې هغه مثال ترې واخیستل شي فرض کړه دا یوه پایه دا شوه او دا دغه ته یو لاین داسې راکړئ او بیا راځئ دلته یو بیا سپیس وهم او دلته بیا لاین راخلم دا لاین د جنس کومه فرض کړه دا یو پایه شوه اوس کولی شئ دا کاپي کړئ سی پی کافي بیا د انشاءالله وروسته بیا دا ډېر مثالونه داسې راځي خو خیر تاسو باید لږ ورسره اوس هم اشنا اوسئ فرض کړئ دا اوس باید دا بیا تاسو روټیټ کوئ مطلب دا خو اوس بیخي بدې ښکاري داسې کږې وږې راځي مطلب تاسو به 20 دانې پایې څه کوئ دلته به جوړوئ ورته چې مطلب دا 20 پایې اندازه چې هر څومره اندازه راغله اندازه یې تنه نه ده غوښتې خو تاسو ته ویلې چې دا 20 پایې ماته دومره ځای کې ځای کړه نو دا د ده آپشن دنده وه بل موږ سره یا هغه کمانډ یو کس تاته وایي چې همدغه لاین ده زه راځم دا ټول چې کومه ډیلیټومه دا ټول ډیلیټوم دا ټول انتخابوم او څه کوم ډیلیټ کنټرول ای او ډیلیټ بیا راځم اسپلان ته اسپلان وهمه دلته غواړم یو اسپلان ډرا کړم دومره اسپلان مې ډرا کړه انټر کوم دومره صحیح ده دومره اسپلان مې ډرا کړه اوس یو کس درته وایي چې ماته هره پایه کېده په 20 هغه کې متره کې یا په 20 متره کې خو نه درکوي خو تا ته وایي چې 500 متره کې راته کېده زه لومړی راځم ډي آی وي کلیک کوم چې بیا دا ډسټنس څومره ده ځکه موږ هغه که بیا اندازې کار کوو اوس نو دا به ته دومره ورته هغه کې څومره ده همه 3.5 متره ده سانتي متره ده نو زه ورته راځم چې کوم ورته وایم چې دا میجر کا یا شارټکټ چې ده ام ای پریس کا او بیا څه کا انټر کا دا چې انټر کا دلته ورته چې ماته هر فایا په 10 سانتي کې کېده اوس دلته خو سانتي د فرض کړئ تاسو کیلومتر ده یا مطلب چې 3 متر کې یا 3 کیلومتر هر څومره چې تاسو ترې اخلئ اوس زه ورکوم 10 اندازه ورکوم اوس به هره 10 څلوېښت هر څو ورکوي فرق نه کوي اوس هر اندازه نه ده دا درته 10 یونټه ده که یونټ د کیلومتر که متر کوي اوس کولی شئ تاسو پایه ډرا کوئ هر څه ډرا کوئ هسې په همدغومره هغه کې به تاسو څه کوئ دا به ډرا کوئ اخر کې چې څومره باقي کوم ځای پاتې کېږي هغه خو بیا نو اوس دا فرض کړئ دا یوه پایه سوه همداسې دا کاپیانې واخلئ د ده داسې دو خواته کېده بیا دا انشاءالله نور کمانډونه شته چې هغه موږ سره یوه کاپي واخلئ ډایرکټ په دا ټولې خپله پایې هم درته کېدي چې هغه مطلب اشتباه کې رانشي مطلب دا فرض کړئ تاسو اوس پایې په هماغه څومره چې اندازه هغه درته ښودلې وه په هغې کې در سره کېښودل کېږي نو دا یو کوچنی هغه دی هغه غوندې سایټ پلان جوړوئ یو سرک ده تاسو کولی شئ د یو سایټ پلان جوړ کړئ ډېر ایزي په اسانۍ سره سخته نه ده انشاءالله نو تاسو چې کار وکئ ډېر ایزي او ډېر اسانه ده یو میجر د لنډ تفاوت بیا هم درته وایم ډیوایډ یو خط یو لاین یو آبجکټ په مساوي برخو درته ویشي مطلب یو لاین د 15 متره په 10 برخو درته ټول بیا مساوي ټولې برخې میجر چې ده دا درته اندازه کوي په مساوي که اخره کې هر څومره برخه پاتې شوه مطلب ته ورته ماته یو لاین په 30 متره کې چې که یو سرک ده پایې ږدمه 30 متره کې او دا راته په هغه که مطلب پایې راته کې د 30 متره کې ږدې بیا شاید اخره کې 2 متره ځای پاتې شي یا متر ځای پاتې شي هغه مهمه نه ده نو تاسو څه کوئ د میجر او د ډیوایډ ترمنځ باید فرق پوه شئ چې ډیوایډ شارټکټ ډي آی وي ده او د میجر شارټکټ چې ده ام ای ده نو انشاءالله ډېر ایزي ډېر اسانه ده او سخته نه ده او بل دلته موږ سره به فکر کوم په ډیوایډ کې داسې بل کمانډ نه وي پاتې شوی دلته راځم یو فول لاین ډرا کوم دلته یو فول لاین ډرا کړم
دا انټر کومه او وروسته دلته ورته راځم چې ډیوایډ ته یې هم میجر ته ډیوایډ اخلم او بیا څه کوم دغه ورته وایم چې دا جسم ماته ډیوایډ که ډیوایډ که فکر کوم بلاک په نامه یو آپشن شته موږ سره. نو زه دلته راځم یو ریکټنګل اخلم ار سی او دلته مې څه کوي غواړم دلته یو ریکټنګل ډرا کړم د ځای کې. نو دومره ریکټنګل مې واخیسته غواړم چې دا څه کوم لومړی بلاک کړم. نو دا به داسې کوي چې انتخابوي مې بي ووهئ بي مطلب بلاک په ده باندې تېر ورځ کار کړی وم دا چې تاسو کله بلاک کړه له بلاک څخه به وروسته تاسو څه وکئ پیک پاینټ ورته هغه کوئ چې دا مطلب دا پیک پاینټ ده زه به اوس پیک پاینټ ورته په نښه کړم دا یې فرض کړه دا پیک پاینټ شه بله سلیکټ آبجیکټ ورته کوئ سلیکټ آبجیکټ به دا انتخاب کوئ دا به چې شي سلیکټ سي در سره دا به سلیکټ کوئ دا هم چې کله سلیکټ کړئ بیا انټر کوئ دا هم چې انټر کړو به دا هم ډیټیل سره خبرې کړي خو خیر بیا هم تاسو سره بیا کنورټ ټو بلاک ایکسپلود دا ټول او دلته یو نوم هم ورکړئ زه ورته کوم کیو په نامه خو نه زیډ مې ورکړ مطلب اوبجیکټ نوم دا بل اوکې کومه دا مې چې اوکې کړه هغه څخه وروسته راځم دا چې کومه ډیلیټومه تاسو دا ډیلیټوي هر څه کوي فرق نه کوي بیا به تاسو راسئ دلته ډیوایډ ته راځئ میجر ته راځئ فرق نه کوي دواړه یو شی په ده کې بلاک څه په ده کې هم شته دا هم چې یو انتخاب کوي بیا به راسئ سلیکټ آبجیکټ کوي بالغه تاسو ته بلاک راځي بیا به تاسو بلاک ووهئ له بلاک څخه وروسته انټر نمبر آف بلاک ټو انزرټ زه ورته وایم 50 مې انټر کړم دا مې چې انټر کړه بالا درته وایي انټر نیم آف بلاک د بلاک نوم دې راکړه دلته به زیډ موږ نوم ورکړی و دا هغه کوي انټر که بالغه یس یا نو زه ورته نو انتخابوم او انټر د نمبر آف سیګمنټ زه ورته وایم دا په 30 سیګمنټ مطلب 30 ځای کې راته کېده اوس تاسو ګورئ دا به یې ګورئ په ټول 30 سانتي هغه کې مطلب مساوي که ډیوایډ مو راخیستی د هر آبجیکټ که دا اوس فرض که پایه وه نو په هر هغه به چې پایه په 30 سانتي کې څه وکړه درته ایښې وه نو د بلاک کمانډ دا شی ده که کوم شی تاسو بلاک کړی هغه کولی شئ دلته په لاین باندې راوړئ میجر کې هم همدغه کمانډ د هماغه دنده ده مطلب فرق نه کوي تاسو چې میجر راواخلئ میجر او په ده باندې یو ځای کې کلیک وکړئ اوس خو آبجیکټ نشته نو تاسو به راسئ فرض کړئ زه د ارګ راخلم او دلته راځم ورته بیا میجر ته میجر کې دا ورته انتخابوم او کله مې چې دا انتخاب که بیا دلته بلاک ته بلاک څخه وروسته انزرټ آف بلاک زیډ مې نوم ورکړی و بالا ورته نو که او اوس ورته سپیسیفای لینت آف سیګمنټ زه ورته وایم 15 سانتي یعنی هغه به ورکړم 3 به ورکړم انټر کومه هم چې انټر کړه بالغه چې دا ګوره دا په 3 کې درته راوسته خو که اخر کې فاصله دغه کمه پاتې شوه ځټي ده خو مطلب دلته خو نور ځټي بیا د آبجیکټ لوی نه بیا کولی شئ تاسو دا لوی کړئ کوچنی کړئ نو دا د ده آپشن دنده به سخته نه ده انشاءالله ډېر ایزي ده نو دا اوس موږ درنه زده کړه چېرته ویډیو مو خوښ شوي ویډیو درسره لایک کړئ او څه چا سره پوښتنه وي کولی شئ کمنټ کې راسره شریکې کړئ او که کوم انجینر صاحبانو زموږ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی نو زموږ یوټیوب چینل درته سبسکرایب کړئ تر نورو ویډیوګانو څخه برخمن شئ نور هم په رب ذوالجلال سپارم ښه وخت ښې چارې